پروردگار ادا بس کی ډیر اگران اگرانی دا مړه بس الله و مهربان شفا کسان سکی دی گازر کی دا خو زما خیالی گازر ټیک دی دا خو د قدرت دا ما گازر دی او په ایمان جستن ولا و ما باندې دا کی وته غری شان کی نه متماشه کوم چې دوی سکی دې زړه دې زړه دا گازر پین ټیک خرسو ما مړه بس قرضداري ما قرض مړه ختم کوم نه خیر گازر برشه ماشاءالله ډیر خې گازر دی یار مونږ بلې پیر دا نه غیس او غیس دوم رسور نه یار دا خې دی ښا انا گازر خدا خې گازر دی انا نه برابر پټې دی کوم یار مالک اندازې غیس غوړي مالک بر رسور یار هغه ته دوه کسان ناس دي تر ازه غوړي ورته غوونه به مالک ما تو کو کنه دا خې دی کنه یار دا ډیر مزیدار دی راځه السلام علیکم وعلیکم السلام ملمنو په خیر علی خیر کنه یار څنګه لا دی بس خیر دی کاخې یم چې دې نو یم ډېره مېرباني کاکا دا گازرې رچادي یار ته د زمیدار نه خبري چې په دې پلو وته ناس دي ما کته چلته کې بګي ګرځي دې را ګرځي دې څه کوي گازرې لاس یار یې ادم دا څه کړل گازرې مخ خښ وي خو ته سره څه حساب کتاب دې مونږ خو پوهه کړه یار دې بدري کسان پیراله لو ګرځي دې لو تا ور دې لو او بس او بې مسره جوړه نشو نه لاړ ها بس بس تاسو چې ته بې جوړه شو تاسو له به ډېر پیسو راغلي یره دې خور دې مینګا 3000 روپے وایو 3000 ها گزاره کا مړه ریټ خور ډېر راغره وګوره دا سو یارا 3000 راني دا 3000 خور ډېر دې گزاره وکا میره ګران ګران دې یقین وکړو نه خرچې په دادي دوړو نرخ وګوره د غړو نرخ ته وګوره وړو غړو نه وړو کا وړو غړو منګا دې صحیح خبره وکړه صاحب تاسو سره دې پیسې درکو زده بس تاسو را ترا سي خړ پړ ښکار یو غریب انا 5000 روپے بدر کوزا 5000 ډیره کم دي 10000 روپے به یې میکړی دا او پاو یې راته وی دي نه می دي ور کړی او تاسو په شپې ته شو هاي مړه کیسې مړه بس په شپې ته زره دي شو بس بس پکې کاله نو سي می را کړو تاره سره کې پیسې او په شتان سایب به کې ور کړو په یو سلوي 1000 روپے راکې نو چې کله مالو کاږي بس باقي به بیا چې کم دي راکې صحیح شو دا صحیح نه صحیح را صحیح باوال سبيو يا بس اللي عليه خوش عليك داسي چلو كي دا بر سفر وزو كاجي دو ورځې پاس مګ دا پرون بل ځای کې کار او هغه مګه کا دو ورځې پاس مګ خيري د بټي شروع را داسي چلو کې دو ورځې پاس کې شروع واچو چې کله یو کاګه بیا بر شل زو سي راکې او پټي رو رستا ټیک ټیک الله ری تاسو له داخ کې او منګ دې الله را بیا سي خو کې سيده کنه یا بس رو ورځې بس بیا راځي داړم چانس خو چانس ګوره والے له دوه لاسو ګو گازر د ګوره پورا ها او بس پین نه سړی فوی نه شو کدا ول یار د هډیر مال له یار مړه دغه به ضرورت وکنه ګازر ماشاالله دا چانس مو اړ دي چانس ګوره خبر ته کوم ها لکه اے دا څه کوي سو دا څه پر پر دو پټونه دا ګادر یو باسه له ونه شوي سو یا تا اوس څنګه دا کار کوي دا مال دا څه کوي مونږ سلی ونه نه پیسې ورک له پیسې دا چې سر سر را دي تاسو ته بزو واغستو مونږ په شپې ته زرا نو دا غرور دا دریو لکرو په پټه هغه سپیډ سره خرڅه کوي هغه موږ نه راځو ما پټه دا خو دا بل چانه دی راځي اساس دا پټه موږ به سی ورکړو اګه سوګو یاره دا شیخ شان ته کیو نو هغه دیوال ته ناسو پلانډه شان ته خو نو هغه دې یالي په ګان کا پان اولې دې وې پیسې دا نو ولې پیسې هغه ولې کوم پوسټ دا دا سره نیول غواړي ولا کا سره ونی